دلته د زړو د جوړېدو چا سره بحث مه کړه، دلته د زړونو ماتولو تجارت شروع دی. دلته د چا په زار قربان باندې خطا چې نشي، ساده زړګي دلته سخت منافقت شروع دی. زه به ډایرکټ شعر ووایم درته چې ادریس صاحب چې که ګټه نه وي خو تاوان یې چاته مه ورکوه، که ګټه نه وي خو تاوان یې چاته مه ورکوه، ځان داسې جوړ کړه چې نقصان یې چاته مه ورکوه. که ګټه نه وي خو تاوان یې چاته مه ورکوه، ځان داسې جوړ کړه چې نقصان یې چاته مه ورکوه. قدر عزت او احترام د هر سړي کوه، خو قدر عزت او احترام د هر سړي کوه، خو مکمل واک دې د خپل ځان هیچ چاته مه ورکوه. قدر عزت او احترام د هر سړي کوه، خو مکمل واک دې د خپل ځان هیچ چاته مه ورکوه. اخلاص کوه درته څه نه وایم خو یاد وساته، اخلاص کوه درته څه نه وایم خو یاد وساته، په خپلو ګوتو خپل ګریوان یې چاته مه ورکوه. او چې سبا پوره کولی نشې مه یې کوه، چې سبا پوره کولی نشې مه یې کوه، د فراډ وعده د فراډ زبان هیچ چاته مه ورکوه. او نور هر څه بیله غرق ملنګه هیڅ خبره نه ده، نور هر څه بیله غرق ملنګه هیڅ خبره نه ده، خو نازولی خوږ جانان یې چاته مه ورکوه. دا بل یو شعر دی چې راځئ وکو نفرت څخه نفرت په اتفاق، راځئ وکو نفرت څخه نفرت په اتفاق، کړو عیابه نړیوالو ته الفت په اتفاق. دا حسد کینه بغض او دا هر څه به دفن کړو، را ژوندی به کړو بیا مینه محبت په اتفاق. ترخې ترخې خبرې لکه زهرو به نور پرېږدو، پیدا به کړو خپل منځ کې لږ خوږلت په اتفاق. خپل زړونه به نفاق مننه، ترخې ترخې خبرې لکه زهرو به نور پرېږدو، پیدا به کړو خپل منځ کې لږ خوږلت په اتفاق. خپل زړونه به نفاق له خیرې پرېولو چې صفا شي، نور به خپل زړونه یو بل ته کړو جوت په اتفاق. یو زه نه یم لا ته نه یې چې ننګ او غیرت وکړو، یو زه نه یم لا ته نه یې چې ننګ او غیرت وکړو، راسئ وکړو په دین وطن غیرت په اتفاق. تر څو مننه، یو زه نه یم لا ته نه یې چې ننګ او غیرت وکړو، راځئ وکړو په دین وطن غیرت په اتفاق. تر څو لکه بې پلاره یتیمانو به ګرځېږو، کړو یو ځای به دا ګرد واړه ملت په اتفاق. یو دا دنیاګۍ نه دی چې بس شي مو پرې ودانه، یو دا دنیاګۍ نه دی چې بس شي مو پرې ودانه، برابرېږي مو یې خلکو اخرت په اتفاق. او چې دا زه درته لګیا یم نارې د اتفاق کړم، چې دا زه درته لګیا یم نارې د اتفاق کړم، ما لیدلی دی قسم دی برکت په اتفاق. بس غرق ملنګ خو دغه مشوره دی که منو یې، کوم درته زاري او سوال منت په اتفاق، کوم درته زاري او سوال منت په اتفاق. دا یو بل مطلع غزل به ووایم، پیر صاحب اجازه ده چې دلته د زړو د جوړېدو چا سره بحث مه کړه، دلته د زړو د جوړېدو چا سره بحث مه کړه، دلته د زړونو ماتولو تجارت شروع دی. دلته د چا په زار قربان باندې خطا چې نشي، ساده زړګي دلته سخت منافقت شروع دی. دلته د مینې له نامې نه خلک کرکه کوي، دلته کې حسد کینه بغض او نفرت شروع دی. دلته کې ځکه شر فساد دومره پر مخ روان دی چې دلته خدای رسول حکمونو بغاوت شروع دی. دلته په خولې باندې هر څوک مسلمانۍ دعوه کړي، خو پټ په زړونو کې بتانو عبادت شروع دی. دلته د کار او د کردار سړي ستاینه نشي، هر ځای کمسل او غدار سړي صفت شروع دی. دلته د کار او د کردار سړي ستاینه نشي، هر ځای کمسل او غدار سړي صفت شروع دی. دلته په سرو سترګو حیا ناموس او پت جړیږي، دلته تر دې حده ته ګوره فحاشت شروع دی. او نوره کامونه ځي اسمان ته خیږي لارې ګوري، دلته موږ خپل منځ کې یو ستر مخالفت شروع دی. او دلته توبو پسې توبو به وکړې غرق ملنګه، دلته توبو پسې توبې به وکړې غرق ملنګه، دلته بغیر مخشره خدای بو چې قیامت شروع دی، دلته بغیر مخشره خدای بو چې مننه.